پاکستان ولی د تورخم دروازه بند ساتلی؟ پاکستان له افغانانو خپل غچ واخیست. افغان سوداګرو ولی خپل توکي لیلام کړل؟ دا چې په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي، افغان سوداګرو ته څومره زیان اوښتی، او پاکستان ولی ضد نیولی چې دروازه نه پرانیزي، دا ټول مهم جزئیات په همدغه ویډیو کې وګورئ. او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. دا طالبانو پاکستانی پولیساتو ترمنځ د نښتې له امله د تورخم دروازه نن د څلورمې ورځې لپاره هم تړلې ده. په ټولنیزو رسنیو کې په دې خپرې شوې ویډیو کې ښکاري چې د جلال آباد ښار د میوې او سبزۍ په منډۍ کې لسګونه په تازه میوې او تازه ترکاری بار موټرې ولاړې دي، او خاوندان یې د خرابېدو له ویرې په خلکو په نیمه بیه پلوري. د افغانستان د تازه میوې د مارکیټ مسؤلان هم مني چې په تازه میوې بار لسګونه موټرې یې د جلال آباد منډوي ته ستنې کړې او د لیلام په بیه یې پلورلې دي. د افغانستان د تازه میوې د مارکیټ رئیس اختر محمد احمدي ویلي، آن زموږ سوداګرو د موټرو کرایه هم ترې پوره نشو کړی، ځکه ټول مالونه یې په نیمه بیه وپلورل. که دا لاره همداسې تړلې پاتې کیږي، په اوس وخت کې به زموږ باغدارانو او دهقانانو ته ستر اقتصادي زیان وي. د جلال آباد ښار یو شمېر اوسېدونکي هم وایي چې د تورخم دروازې له بندېدو وروسته په تازه میوې او تازه ترکاري بار لسګونه موټرې جلال آباد ته راستنې شوي دي. د دې ښار یو اوسېدونکي کامران سمسور ویلي، زموږ د سترګو لیدلی حال دا دی چې په تازه میوې او سبزیجاتو بار لسګونه موټرې د جلال آباد میوې منډۍ ته رارسېدلې دي، او خاوندانو یې دا هر څه په نیمه بیه لیلام کړي دي، ځکه د تازه میوې او سبزۍ د خرابېدو ویره زیاته ده. د پاکستان د خیبر پښتونخوا ایالت پېښور ښار یو اوسېدونکي مشرف اپریدي ویلي، دلته بیا د تازه میوې په ځانګړي ډول هغه چې له افغانستانه وروړل کیږي بیې خورا لوړې شوې دي. هغه وویل، مخکې به رومیان یو کیلو په 150 روپۍ وه، خو اوس به یې په 450 اخلي. همدا شان انګور یو کیلو 800 ته رسېدلي دي. د خټکوی بیې هم لوړې شوې دي. آن اخیستل یې د بې وزله کسانو له توانه پورته دي. موږ غواړو چې تورخم دروازه باید خلاصه کړل شي. د تورخم دروازه د تېرې اونۍ د چهارشنبې په ورځ دغلته د طالب ځواکونو او پاکستاني پولیساتو ترمنځ تر یوې وسله والې نښتې وروسته وتړل شوه، چې نن د څلورمې ورځې لپاره لا هم تړلې ده. له دې امله دواړو لوریو ته سلګونه مسافر او په سوداګریزو توکو بار لارۍ بندې پاتې دي. په مسافرو کې ناروغان، سپین ګیرې، ښځې، ماشومان، او د راپورونو پر بنسټ دوه جنازې هم شته چې افغانستان ته یې د اړولو هڅه کیږي، خو پاکستاني لوری ورته خپل وطن ته د اوښتو اجازه نه ورکوي. په تورخم کې د دواړو لوریو ترمنځ وسله والو نښته د یوې پخوانۍ امنیتي پوستې د جوړېدو په سر رامنځته شوه. د طالبانو د حکومت د کمیسارۍ مسؤلانو په دې نښته کې د یو طالب سرتیری او یو ولسي وګړي د وژل کېدو پخلی کړی و، خو ځینو سیمه ییزو سرچینو د دې نښتې له امله د څلورو طالبانو د وژل کېدو ادعا کړې ده. د تورخم بلې غاړې ته ویل شوي وو چې یو پاکستانی سرتیری او یو ولسي وګړی هم د دغه نښتې له امله ټپیان شوي، خو په رسمي ډول په دې اړه تر اوسه څه نه دي ویل شوي. خو په تورخم کې یوې باخبرې سرچینې ویلي، ټاکل شوي چې نن له پلازمینې کابل یو پلاوی د خبرو لپاره تورخم ته ورسیږي، او هیله شته چې خبرې د دروازې د خلاصېدو لامل شي. تېره ورځ د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویاندي زهرا بلوچ په یوه خبري کانفرانس کې د تورخم دروازې په اړه د یوې پوښتنې په ځواب کې وویل چې په پاکستان کې دننه د نامنوی پیښې، اندېښنې او پرمختګونه د پولې د تړلو او خلاصېدو لامل ګرځي. د یادونې ده چې دا د طالبانو او پاکستاني پولیساتو ترمنځ لومړۍ نښته نه ده، بلکې تر دې مخکې څو ځله په تورخم او چمن کې د دوی ترمنځ نښتې شوې چې دواړه لوریو پړه په یوه او بل اچولې ده.